बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन मुस्ती नवी सबक नी द प्रिंटर फबारा के और एक्सपोर्ट और ऑप्शन फबारा के राजो वस मुस्तासी विनवर्ड्स विंडो प्लस और विनवर्ड इंटर ब्लैंक डॉक्यूमेंट बानी बक्लिक वकी फाइल गोरद ऑप्शन मौजूद है न्यू पेज क्लास वन ओपनिंग सेव सेवाज नन प्रिंट वायु और एक्सपोर्ट क्लोज मोबाइल दी और ऑप्शन नन दा दरे ऑप्शन वायु प्रिंटिंग फबारा की और द एक्सपोर्ट फबारा की और ऑप्शन फबारा की नजे फबारा की नन मालूमात को नोरा बसुल तब सबहा बनी बयोच खत वली नॉइस Computer Academy Office Management Word File button और दावा रकम New Open close save as front printer फबारा की और द एक्सपोर्ट और दावा रकम दा ऑप्शन फबारा की न्यू ओपन क्लोज सेव आज जब मुबारक में पढ़ूँ सेकेंड लेक्चर की बयान दरता होती नंद खैर सर मुश्तासी बयान को प्रिंटर और एक्सपोर्ट और ऑप्शन मुबारक दी नराजू द प्रिंटर पर बराबर बानी पर कंट्रोल फी सर हम तासी कवाले सी फ्रंट नहीं वरा कंट्रोल फी हुए हम था प्रिंटर ऑप्शन आवड़ी और या फाइल तबारा सही प्रिंट तबारा सही गोरा प्रिंटर ऑप्शन है दुशारा की नज मुस्ताश और सफा दर अशारा था इसका मुश्ती वाड़ चुक प्रिंट हो उस राजू अवल दवारा कॉपीज वो सोए दिल तादाद वाड़ी चो कापियाँ वाड़ी द्वे द्रे चलोर पिंज़ अर्सो अगस्ता द मर्जी दर वाच चो कापीज वाड़ी द डिफरेंस और दा दिल तबारा सही प्रिंटर कम प्रिंटर ची इंस्टॉल करी स्टास सर मौजूदा फ्रूती हाँ बस सेलेक्ट की मतलब हाँ प्रिंटर सेलेक्ट की उस फिलहाल हम असर प्रिंटर न दे इंस्टॉल पर हाँ बस सिलेक्शन बन वो ओके और राजू सेटिंग था उस फिर सेटिंग पर बराबर बन प्रिंटिंग ऑल पेजेस दश कम वक्त प्रिंटिंग ऑल पेजेस पर हुआ है का लस सफ़ी हुई का शल सफ़ी हुई का पिंजो सफ़ी हुई टोल बस प्रिंटेज او کغواړی چې یا زه دا کم پیج چې ما خلاص کړی دی کرنټلی پیج زه غواړم چې د هغه پیج کاپی وباسم نو بیا به پر فرنٹ کرنټلی پیج باندې کلیک وکړئ او که چیرې یا ته غواړې ستاسو سره مثال تقریبا 10 صفحې دي ته غواړې چې په دې کې داسې کسټمایزیشن معنا ده یعنی چې ته غواړې چې ګوره پر کسټمایزیشن فرنٹ باندې به موږ داسې کلیک وکړو بیا به راسو ګوره پیجز اوس دی تا ته ऑप्शन ये रावी वही कम पेजों ता वाड़ी ची प्रिंट है ज वाड़ा में ची द्रेम पेज यो प्रिंट सी ब्या बकामा निशान वार कई द हगा मा बात ज वाड़ा में ची सलरम पिंजम जिनी सी प्रिंट ब्या जिश परजम नंबर पेज प्रिंट्स ब्या कामा ब्या मिसाल लसम नंबर गोरा अगनूर जिन प्रिंटेज द्रेम पेज दी प्रिंट सी परजम दी प्रिंट सी और लसम दी प्रिंट सी जमस्ता सर शल सफे प्रिंटिंग प्रोत वी نو داغه ما بعد دیش نشان بوه چې باقی دی ټوله بیا پرنټ سي باقی ټوله بیا دی پرنټ سي دربي سفرې ګوره په اول درېمه صفحه او شپږمه صفحه لسمه صفحه دا پرنټ کیږي داغه ما بعد بیا په ترتیب سره 11 12 13 دربي سفرې
ټولې فرنٹ کېږي. دې ته کسټمایزیشن ګوره تاسو خپل دغه ورکولی شئ. او بیا راځو فرنٹ آن سایډ اوس فرنٹ ون سایډ اوس که ته غواړې چې یو سایډ یې فرنٹ کې او که دواړه سایډ هغه هم ته دلته سلیکشن کولی شئ. فرنٹ ون سایډ اور ټو سایډ بوث هغه هم دلته سلیکشن ته کولی شئ. اوس راځو پورټریټ اورینټیشن پیج سره کوم غواړئ چې فرنٹ سي، آیا پورټریټ او یا لینډسکیپ لمبائی یا چوڑائی سره کوم چې پیج غواړئ پر هغه باندې به کلیک وکړئ. پورټریټ لمبائی ته وایي اور لینډسکیپ چوڑائی ته وایي. اور دغه رقم لیټر دلته به سایز ورکړئ پیپر ته لیټر سایز غواړئ چې فرنٹ سي دا پیج اور یا A4 سایز دغه رقم لیګل زیاتره چې موږ کوم استعمالوو هغه A4 سایز یا لیټر سایز. نارمل پیجز مارجنز ګوره دلته موږ تاسې سره کوم یې غواړئ مارجن نیرو نارمل کلاس کسټم سیټینګ یا خپل د مرضي دا غواړئ چې ورکړئ هغه هم ته دلته کولی شئ کسټم مارجن ته ولاړ شئ هلته بیا نمبر ورکړئ نه اور دغه رقم پیج پر یوه شیټ باندې مثلا ته یو پیج غواړئ یو شیټ غواړئ چې مثال فرنٹ سي او دوه پیجه غواړئ چې پر دا یوه شیټ باندې فرنٹ سي، درې پیجه غواړئ چې پر دا یوه شیټ باندې فرنٹ سي هغه دلته سلیکټ کولی شئ. ګوره 2 پیجز زه غواړم چې پر دا یوه شیټ باندې فرنٹ سي 2 پیجز فر شیټ هغه هم ته دلته سلیکټ کولی شئ. فلحال مو پیج فر شیټ دا سیټینګ چې جوړ وکړي ګوره پر دغه سیټ باندې موږ تاسو ته فرنٹ راښکاره کوي چې کومه صفحه موږ فرنټوو هغه دلته موږ ته راښکاره کوي. لمبایي یې څو ده، چوړایي یې څو ده او سره کوم فرنټیږي ګوره ټوله بیکګراونډ هر څه موږ ته راښکاره کوي. بیا به د هغه مابعده د فرنٹ بټن پر کلیک کوئ او کیبل کې فرنٹ به شي. دې ایریا ته وایي فرنٹ پریویو دا زموږ ستاسې فرنٹ پریویو. نو دا و د فرنٹ پرنټینګ په باره کې معلومات. اوس راځو د PDF په باره کې. MS Word کې موږ کار دادی کړی دی. اوس زه غواړم چې دا PDF ته واړوم په ایمیل کې استوم یا یو چاته په واتساپ کې استوم یا میسج کې استوم. نو دا پیل به زه څنګه اړوم PDF ته ډېر په اسانه طریقه سره. ګوره رابسو فایل ته اور ایکسپورټ ته به راشئ. ایکسپورټ باندې کلیک وکړئ. ګوره دلته چې لیکل دي کریټ PDF پر کریټ PDF باندې به کلیک وکړئ. نو چې کوم وخت کې کلیک پر وکړئ بیا به دې تا ته دا پیج راوړي نوم به ورکړئ. ګوره زه به میرویس په نامه باندې داسې یو کړم. چیرې سوم دلته به فولډر سلیکټ کړم. ګوره دا دلته بل پروت دی د میرویس کمپیوټر په نامه دی. دا به صرف میرویس په نامه کې پبلش وکړي. پبلش چې دې کلیک وکړئ ګوره اوس موږ ستاسې MS Word چې ته واوښتي PDF ته واوښتي. صحیح شو. ګوره موږ ستاسې کولی شو چې هغه فایل ته ورسو دې ته راشه. ګوره میرویس په نامه دا دی PDF فایل PDF ته واوښتي. ګوره زموږ ستاسې MS Word فایل PDF ته واوښتي. اوس ته کولی شئ چې په ایمیل کې یې واستئ چاته یا په واتساپ کې. اوس راځو د خیر سره دا و د PDF په باره کې معلومات. اوس د خیر سره راځو د آپشن په باره کې. آپشن په باره کې معلومات کوم. آپشن کې موږ تاسو کولی شو
ګوره هوم انسرټ ډیزاین پیج لیاوټ ریفرنس etc. زه غواړم چې یو دا رقم ټیپ جوړ کړم د ځان دپاره چې په هغه کې زه یو خصوصي دغه کښېږدم. ګوره زما زیاتره په کار کېږي لکه فارمیټ پرنټر یا دغه رقم په انسرټ کې په کار کېږي چې شي ټیب په کار کېږي نه یا مې پکچرز آنلاین شیفټس داسې زه دا غواړم چې داسې یو ټیپ جوړ کړم چې په هغه کې خپل خصوصي شیان کښېږدم نه. نو رابسو فایل ته به راسو آپشن ته به راسو آپشن کې به کسټمایز ریبن چې کلیک وکړئ بیا به راسئ و نیو ټیب ته نیو ټیب باندې به کلیک وکړئ پر نیو ټیب چې کلیک وکړئ بیا به دلته کلیک وکړئ او رینیم به کړئ دا ټیب به د چیش په نامه کې میرویس په نامه باندې کې دا ټیب اوکې به کې ګوره دا ټیب واوښتي میرویس بیا به پر دا نیو ګروپ باندې اوکې کلیک وکړئ دې ته به هم رینیم به کې چیش به کې رینیم به کې نن به ورکړئ دې ته د چیش important command important commands په نامه باندې کې صحیح شو. اوس راځو دې ته موږ ستاسې کمانډ دي ګوره ما پونټ په کار دی زیاتره ما ته په کار کېږي دا پونټ پکې ایډ کړو دغه رقم میکرو ایڈ का डिलीट ऑप्शन एड सु और दगा रकम से राजा पेस्ट सेव and much more. For all commands باندې وو انت به for all commands باندې ودرې ټول کمانډز بیا تا ته راوړي دې کې ته هر شی سلیکټ کولی شي ستا د خوښې هر شی چې هغه ته دلته کتلی شي راخیستلی شي هلته یې سلیکټ کولی شي. اوس زه غواړم د کلوز یو آپشن په دې کې ایډ کړم نه ګوره کلوز دا آپشن مې کې ایډ کړي کلر زه غواړم د یو کلر آپشن هم کې ایډ کړم ګوره اور دغه رقم کرف دا آپشن مې هم کې ایډ داسې ستاسو د مرضي نور هم ارسونه کې ایډولی شي او رابسو چې شته اوکې پر اوکې چې کوم کلیک وکړئ ګوره راسه انسرټ هوم انسرټ پسې موږ ستاسې میرویس په نامه باندې داسې هوم ټیپ جوړ کړي ګوره میکرو پکښې د ډیلیټ آپشن دی کلوز آپشن دی کلر دی کراپ آپشن ګوره موږ دلته راخته کار کې کولی شو دا موږ ستاسې فیورټ ټیپ موږ ته جوړ کړي. نو دا ملګرو د نن سبق چې تاسو ته مې بیان کړی خدای دې وکړي چې ورسوي به مې وي زما چینل سره سبسکرایب کړئ او لایک یې کړئ او کمنټ لازمي وکړئ. مهرباني.